तेरे यार मुल्ला दो रुपया दे कट्टू, दो रुपया दे सांस वल्ला मेरे त्रै जनाजे पर छोड़। खबर है दरोग न दखड़ी वल्ला च शल खुदे ओके चढ़ेर में तंग कुन मात हुई चोए गाल सुन अले वने बंद गाल सुन मामला जनाजे दा नहीं गा, मामला अल्लाह दे नाल मुलाकात। तनु किसने खुदा दा एट कलर ते बाबू बढ़ाया है कि तू मेरा रिकॉर्ड बढ़ा से ताल्ला मनु पेश कर सी, तू अपनी जान दा गम कर। खुदा दी कसम तेरे आर लखा मुल्ला दोजख जासन ते साढ़े आर लखा लफंगे जन्नत जासन। चर्स बैम्स कर सोच रहा है कि खबर टिक गई रायात से तारीखी खबर है दिली पगदर की चरसियान नास्त चर्स की लगी दागा चरसियान याद हम दा जमुंग दे जमाने चरसियान सब बेगैरत है दी ऐसे ना जितासु के सुब चरसी ना सी जावा दे मुंगम मस्त है लड़ बाराम के ने हुए अबे में ले वना इश्वर पतुर जिमी बाटिंग गण बाड़ी पाकिस्तान चरसियान दर तने याद हम दा दिली दगदर चरस यो अंग्रेज मंडी वाले हो उलमा बे नी वला वला लोल बे द खिंजीर पर सरमन के बेदागी लाश छो दा दिली गदर यो अंग्रेज ना बटवा परेवा आद चरसियान मशर चरसी नास्तो गजले वही लग गया बटवा रुचा तक और दे पतुन लाने के ससात पस आगा अंग्रेज आ गए उतर उतर गिरजी दवरता बटवा दा से हुई आगे चिवागस्ता दते सल रुपए वर को वेल नाल दो सवाए करे द्रे सवाए करे पिंज सवाए वेल नालम नो नो अंग्रेज ला दा नूर वाड़े चरसियान और दी जखदा दी खून और आने का चिताना गस्ती घुमुक्का बदरा करे دا چرسی ورته وای چې خبره دا نه وا خبره دا وا چې د قیامت په ورځ به خدای تعالی ټوله دنیا پیش کیږي پیغمبران بم پیشي او مونږ بم پیش د دوی پیغمبر د عیسی علیه السلام او زمونږ پیغمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د دوی پیغمبر عیسی علیه السلام براشي زما په پیغمبر به داوو چې ستا امتی زما د امتی نه رشفت اغسته بټوای چې ومونتا نو پر رشفت والا ورکا نو زه په خپل پیغمبر په 1500 روپے د عیسائی په مخ کې کچا کوم والله کې کچا دا د چرسی خبره وا وا دا ما غندې ګیرو انا بزرگان به و کوي 1500 روپے در طرف دي سه وی الله اوس خو مونږ خدا سي بزرگان یو چې څوک د زنا اډا کولاو کی او ما لراشي چې دی اډا می کولاو کړي دا دواره ته یا الله ته کامیاب زبا دا تپوس نه کوم چې دا اډا دي خان کولاو کړي میړه دي غر کشا اغه ورځ چې چاوی پر امداز کې د ټلویزیون دکان کولاو مليانو پکې ختم کو خیال امراږي جی؟ نو ما وی چې د ساده د کولاو کړې د مونږ هو سه په داغه کماش خلکو اغه چرسی به یقیني جنت ته نه ځي او زه به یقیني دوزخ ته نه ځم خبره ده جنت او دوزخ خود ایمان په تقاضا یی دسی د ایمان په تقاضا جنت او دوزخ په شکل او روپ د مسلمان جوړولو باندې نه روپ वही कुछ नहीं होता है जाहिर नमाजों में उसूल कुछ नहीं होता है जाहिर नमाजों में उसूल जब तलक दिल में न हो उल्फत रसूलुल्लाह सो पूरी चढ़ के राबिता हो ताल्लुक द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर नो पर जाहिर मंजूर है जबा दी जुबान हक ने सनाए मुस्तफा के वास्ते और दिल दिया حب حبیب کبریا کے واسطے سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر ہو سجدے میں جھکا سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے پس سجدہ کے دم دا تصوری پڑکی اڑدی دا خدای کوری حرکات سکنات تے توند جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشانی مونگا نو عزیزانو اغلی ونی ما تا ٹھکوے چه ساڑھے آر لفنگے تو دیکھ سے کہ قطار دے قطار جنت جا رہے تے تیرے آر ما تبے ملونٹا ویچے ما نا تنگ ہو رہے نو خیر دے خار کے ملوانا ملونٹا ملے ملوانے دا ٹکی دیئے دی یا مونگا پختنو ورطا ملاگوٹ ہے وائی کہنے ملاگوٹ ہے قبائلو کے ورطا ملو و ملو دا وم خدا پاک واملا ازمون د کلی خلق کلا راشی دلته ازمون دکان کې وچه تشا ملا ازما مرګری ډیر په غوسه شي
چې دا دوی مولانا صاحب نشي ویل ما ورته وی چې خبره دادا چې د سړی توپ تمه به د انسان نه کې نو چې ته پوهېږي چې دا د غوایي بچی غوایه دی نو ته اوس د غوایانو نه څه د سړیتوب تقاضا کې خیر د سړیتوب تقاضا خو به هغه سړی نه کې چې دیخوا وګورئ تاسو په ایمان وایئ چې انار کې چرې مالټه نه کوي مالټه کې خربوزه نه مرچکی کې لونګ نه ار ونه چې دا چې قدرت څنګه تقسیم کړی دی خپل خپله میوه یې نیولي ټیک دی تو څه وایه چې د اصلي بچی د شریفې بچی د دیندار او د نیکې بچی چې وي نو د هغه د خولې نه به شریف دیندار نیک الفاظ وي ټیک دی د سوټمارې زوی د لچرې زوی اوس په وی سی آر باندې د مایلې زوی چې د مور تربیت په وی سی آر شوی د مور تربیت په ټلویزیون شوی دا هغه د زوی نه بدته د شرافت د الفاظو تقاضا شرافت د الفاظو خو به د سړی د زوی نه تقاضا آئنده نسل ان شاء الله زه ټول غریبان ګورم خدای شروع کړی دا په دوه ټیمه سهار او ماښام زلزلو ملا صاحب نه تپوس کی چې دا زلزلې ولی دي ملا صاحب نه مده په تخته ته تپوس کوي زلزلې ولی دي زرم چې خدای پاک دا دومره لوی ډیل والے دی ملک ته ورکړي ورانه یې ولینا اپټکای یې ولینا نن ورشي دا رزیل قوم دا د سټمار زامن ار شپه وګوره د وی سی آر په دکانونو یې زهنی چلا شپه دا مین دی او دا خوین دی او دا پردی لپنگان او لچگان دا دی غریبانو پا کورونو کی کنولی او ورطا دوی سیار که سٹ چا تا سب خدای زلزلی تو تماشا کوا وی ابتدائی عشق ہے روتا ہے کیوں دیکھئے آگے آگے ہوتا ہے کیا منگ فا الحمدللہ تیار ناس کچت لاندے مڑکئی کپا سیلاب موڑی کپا لارزو دیوال را باندی را غرزئی اللہ چی سرا سرا کئی منگ داغی مستحق جاری با دا بنگلو والا دا جیگیرونو والا دا بورے بورے خزی چی دی دغا بجاری چاہے ہائے میخ رانا پاتے شوا کٹائے رانا پاتے شوا سنڈا رانا پاتے شوا زمونگ سگی زمونگ چی سنگا مونگ یو دا سم خزی دی رو رکا غال تمڑی یو زدل تمڑی فکر نیشت جڑا دا دوی دا دا دے لو فرانو دا دے عیاشو دا بار ملکونو تا چلار شی دا دوی لویا تو فوی سیار بی حکومت اعلان کی بلو پرنٹ بند دے بند دے بند چی دی پا پاکستان کی بند دے جیسا دے اخپنو شکلو میں تاو گرہ استاسو بند من نہ لے چا تو وعدہ کردیا چی بند دے وعدہ کردیا چی بند دے بیگا دا سے غرمبار دو شو چی مال جوڑ ملک والو وعدہ کردیا چی بند دے بند دے لگا لگا حکومت بند کری دی بند دے وعدہ کردیا چی بند دے دا چی بند دے دا لالا خوخ دا کچا ته وی لاس کې خو جډه چې بند ویتاولې کړې دي نو بند او کلالا خوشاله بیا کا بینونه پکې چلاو دغه کولم دا مولا جلال قسم یاد ده دا ملازم ګیدړه لال دی که مردار دی مردار دی وای زوی دی وای چې حلال دی غوښته دی ویوره کې چې کتاب وګور کتاب کې رئیس تی چې جته میا نور جمال ګیدړ شجړ سب حلال نور جمال کې وښته بیا حلال دی نو نور جمال خوشحال کا بیا دمیم ګډا روا دی دازه کوام روا دی بمون اخلاص وام روا دی او که نور جمال خپاو که دی دا اگه دا کاغذ پتاخ اخلاص کم چه نور جمال خپاو دفع بدر بانده لگی دی ججی بند ملکی بند شد زنا بند شراب بندی غلا بند جواری بند پا ملکی بند ختمات یو شه او خیا یو شه لارو ملک در نسیلاب یوڑو تا سو تو تان به راتین تب دا ملک راتین ملک بیرا تبا زمون دل خوش فهمای کر مبتلا سب اچے رپورٹ نا ملاویگی مخ کے بل بیرا تبا زما عزیزان عرض می داو دا زمون اعمال دی زمون کردار دے او تیار اس پل زان ٹک گئی
او تیار اوسئ یو ټکی ته چې دا زموږ ملک دی. الله دې هغه ورځ موږ ته نه ښیي چې د روس پلیت قدم په دې ملک هم راشي. یو ټکی درته کوم، دا د سرحداتو خلاف ورزی دا فال زما خوښ نه دی، دا فال ښه نه دی. 411 دفعه خلاف ورزی د روس وکړه د پاکستان د سرحداتو، 411 کړه. نو 411 کړه تی مونږ وی چې خیر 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 دی، ځکه چې ځان کې څه وینو نه. خو که مونږ وی چې خیر نه دی نو بیا د دې ځای خیر. خو تیار اوسئ، ټنګ سره لرګی او جنګوئ، خو چې په بېغیرتۍ مړ نه شئ. ټنګ سره لرګی او جنګوئ، خدای دې وخت نه راولي. که راغی جنت به بوی په هغه سړي حرامي چې چا ګولۍ په ملا کې خوړلې، جنت به د هغه چای چې چا ګولۍ په سینه کې خوړلې. نو د ملک او د اسلام د ناموس د خاطره سینې به ورکوم. مرګ وای موت کا ایک دن معین ہے، نیند کی اور راتوں بر نہیں آتی. کہ اور سمنگا بمڑکی گنا منگ بمڑکی چمڑکی گنا پہ بغیرت آئی دی والی مڑشو پہ غیرت بمڑکی. نو اللہ دے دا توفیق نہ ور گئی، خو خدا دے امریکہ اور روس تباہ و برباد. مسلمان قوم لچ سمرہ مشکلات دے پلی تو ملکونو جوڑ کری دی، دمرہ بل چاہ دمرہ بل چاہ. عزیزانو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حقانیت دلائل اب نورم کی گی نور جمعو کی اخری کی عرض میں کولو چھے جدی جماعت متعلق تیر جمعو کی ما یو اعلان کی چھے جدی محراب شاہ تا یو زنانہ دا اگے خپل نیم کور دی جماعت توقف کرے اگر داوی چھے دا جماعت لوئی کئی دا تنگ زمان اقشور تازیدانو دادا چھے دا جماعت سرا اگر کورم شامل شی دا ٹول یو حال شی پاس پی گیلری جوڑا شی او یو گیلری دا سے لاڑا شی او دا سے لاڑا شی او دا سے لاڑا شی نو دیکھ بیا یو پا ڈبل ٹریبل گنجائش پا دا منزونو پیدا شی. خبر آوا دیکھے دا پیسو ماوی چیزو خود کٹونو آچولو دا کارو نزنکو بجلیگر ملا جمعہ جوڑی گئی واچا و ایماندار و چاندار چیال امرا دا کار نکو اگے کے 50,000 روپے خو زمونگ یو محترم دے اگر تماویلی چتا با پورا کے امنلی. پرون میں خپل یو دودرے مرگری را گختی ور سرا میں خبر اوکڑا اگیوی چم دی جماعت کے با میٹنگ کو و پکی با فیصلہ کو خو اگی داوی چی دا جمعی کم خلق چی رازی یو غریبان دی کدی که دا سی خلق می چی اگا ما قول اگن دی چندہ ور کولے شی نو اگیم منے کوا ما کار خیر دے چی اگیم پکی شریک شی نو کدا سی سوک در کیوی روپای دوا درے لس شل دیرش نا خیال امرا گئی سلم نا چه دا چا دا سلو واسیم چه رانیز دے نکی خیال امرا گئی جی دینا پاس پاس چه دا چا واسو توفیقو نو آغا دا جمعہ دا بلا جمعہ دا دے دو دری جمعہ کی انشاءاللہ گڑز ورکوما غرزہ ہوئے جمعہ موس چه دے ما باز مرگری ہوئے جمعہ موس بچر تاوڑی من کور سرا چکم جمعہ جوڑ کرے دے آغا 250 کسانو نم درینیم لکر روپای اگستے ہوئے آغا جمعہ تم جوڑ کر 250 کسان چندے مندے ہم نے دیکھ نو موز ببیا التوڑو چے سو پورے دا تیار شوئے ٹھیک شو وآخر دعوانا اقل دا امان اللہ چے سپوگمائی تا دا امریکی را کٹو خطو کانی روڑو پاکستان تیم روڑی زیبا گرزولے را گرزولے جدا امریکنیانو دا سپوگمائی نا کانی روڑی دی مال امریکنیانو کا سپوگمائی نا کانی روڑی دی خدایم پا شرمونو شرمو داغے نمائش مکہ ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا معراج کے دا خدای نا قرآن روڑے دے داغے نمائش پا معراج کے جکم احکامات پا دیستر گوئے دا خدای دیدار کرے داغے نمائش ہو کئی نو تاسو دا امریکی دا کانو نمائش چلے پا پاکستان کے پریل گاڑی کے گرزا ہوئے تاسو نمائش نہ کرو تاسو خیال رہے خیر پاکستانیان خودی جو کران کرن دا نقلیان دی دا دوی خپلیس فیشن نشتا تہذیبی نشتا اخلاقی نشتا دا شرمے دلے قوم بم چرتا خدای خکی پخوا با دا جمعی پشپا خل کو تیارے ہو کو ماس خوتن بے تازہ ہو دا سکو چھ زرمات نشی زکا دا جمعی شپا دا درود شریف با پکی ڈیر ویم پر رسول اللہ باندے چھ خدای پاک میں اغسر قرب نصیب کی پکی آمد دا جمعی شپا پخوا دے دا پارا ہو اس دے لعنتی قوم دا جمعی شپا وی سیار پسی گرز
دا بے غیرت چی دی دا جمعے پشپا وی سی آر نو پسی گرزی اور ٹول اشپنا استی پا وی سی آر باندے ابربند فلموں نہ گرزی. حکومت ورتا اسلام راوستو, اسلام گل ورتا اسلام راوستے دے نو دا جمعے چھٹی کرے, اور دا جمعے کی چھٹی کرے نو دے دلا قوم دا تہیہ ہوکڑا چے دا جمعے دی چھٹی کرے دا نو منگ ہر آرام تو بد جمعے پشپا کرو, دمے بد جمعے پشپا گڑو, ڈولکی بد جمعے پشپا وو, وی سی آر بد جمعے پشپا, منگ ہم ورتا مسالہ رویستا چہ ہر گناہ ہے کہ کنی در شب یدین بکن, ہر گناہ ہے کہ کنی در شب یدین بکن, تاکہ از صدر نشینان جہنم باشی. وہ یار گناہ چکے دا جمعے پشپے کوا, ارا گناہ چکے دا جمعے پشپے کوا چہ دا دوزخیانو صدر ہوئے گا نا, چالتا بیا مزے کے دا جہنمیانو صدر او پاس ناست مزے کوا. تا سو گو رہے دا ملک دے, دا موجودہ وقت کی دا ایروین مسئلہ دا پا ملک کے دا پوڈر چی اسرا ہوئی تھی دا یو سو کسو مالدارا کے دو دا پارا جنکیم نن ایروینز کی لگیا تھی, منگ بخپل اولادو ساتھ وہ بے ساتھ یو مولا یو بزرگ یو پیر یو میاں یو سید آب خپل بچے چنگا ہو ساتھی چی پکور کے ورطا سنیمائی پکور کے ورطا ڈمتو بھی پکوسا کے ورتا دا شراب و دکانی پکوسا کے ورتا و دوی سیار دکانی اب اخپل بچے سنگا بچو ساتھ ساتھ لے چیلے ہونے دے چھ پخ پکی میں پڑے واچے ہو موگی پورے بے ہوتڑے منگ بچے سنگا ساتھ لے زمانگ بچے با دا ٹولو نزیاد پنا لتی او دا خدا پا عظیم کار باخت ہے امریکہ سے پی خطا کی گی چیالا انگریزان ٹول چلے خرابی گی او دا نشی سیزونال تمرا وڑے نو امریکہ چی پہ خپا کی گی دوی چاپی اچول شروع کری دی چالا رانی صحیح چی چرتا دا پوڈر خرسی گی او چی پا وی سی آر امریکہ خوش آلی گی نو قدم دیارتا دا وی سی آر دکان دے گی تسو گاگم نکے نو دینا معلومی گی چی منگا دا امریکی پر رحم و کرم باندی چاپا چی خپا کی گی نو منگا ور سر دا سڑی بیڑم تبا کم او چاپا چی خوش آلی گی منگا وی چی راشا چی دا خز من پر تو گناو بس آدھا بادشاہ پا کور کے تور باٹنگڑ پاخو تور باٹنگڑ پاخو نو چراوہ تا خوراک لکے ناستنو مولا دو پیازہ تا وہی بادشاہ چے مولا دو پیازہ صاحب بیچے ہاں وی دا تور باٹنگڑ خوڑے خشے دے وی صاحب تور باٹنگڑ دمرا آلہ شے دے چے دا سبزیانو بادشاہ دے او تاج پسند تور باٹنگڑ پاس دا سے آلہ کئی ہوندی چیکن وی دا دا سبزیانو بادشاہ دے او تاج پسند تم بادشاہ ہے او دا تور باٹنگڑ دا سبزیانو بادشاہ بادشاہ آڈر کو چھ سبا بیا پاخہ کئی چھ بیا سبا تور باٹنگڑ رہو تو مال گا بکم آوا یا مسالہ بکم آوا وی ملا دو پیازہ سیب ویلیا وی دا تور باٹنگڑ خوڑے ار خراب شے وی سیب کدا تور باٹنگڑ خشے وی نو دا سرمن با دا چندخ پشان نوی دا دمر مردار سبزی دا دا سرمن تا خویو گرہ دا چندخ سرمن او دا تور باٹنگڑ یو برا بادشاہ رہو نیو وی واللہ کا دی پریدم پانسی کوم دے پرون دے تاج ور پسر کو او نن ویچے سرمنے دے چندخ پشن ویل بادشاہ قبلہ عالم خپنشے تا خوش آلو کر چتا کمشی تا خووے نمونگ تاج ور پسر کو او چتا ور تا خراب ہوئے نمونگ تی چندخ جو دستا دمرا میرا بانائی با ازماو پتس چی دا چاپلوسی گیریستا اونگ نزمونگ نظام زندگی ٹول دا امریکی تابے دے دا زار بنے نا بچنگ آزمو دا غنم دا نقد پیسے کنا جی چی مونگ لرا کئی نو چاپ کم شی خپائی مونگ پہ ملکم فنا کو او چاپ کم شی خوشحالی مونگ وایو چرا زئی چیزا مونگ دا خزم دمانی شنو خو امریکہ دے خدای نفر دا زمونگ دا ملک عزیزانو دا ٹول سیزونا مونگ اختیار کری والی دی زکا چی مونگ کی علم ویشت قرآن و حدیث واحد علم دے چتا با پی رانا ہوتی آرہ پی جنے خواہ بد با پی پی جنے آپ بیلا خبر دا چی پا ملکی نن چی دا قرآن و حدیث سمرا مزاق اڑاوی گی دمرا دا بلشی مزاق نہ اڑاوی گی تا دے ملکی چی دا قرآن و حدیث سمرا مزاق اڑاوی گی تا سو گو رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعنت لے گلے دے پا اغا زی باندی چھ کم زی مزامیر غگی گی دوپڑے باجے سرنا وغیرہ وغیرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ پاگے دی لعنت
حضرت عمر به په غوږونو کې ګوتې ورکړي چې چېرته داسې زونه غږېږي هلته د خدای رحمت نه ورېږي. نن د الله نوم وګوره سوا د دبلو د باجو نه بل شي سره نه اخیستل کېږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم وګوره سوا د دبلو د باجو نه بل شي سره نه اخیستل کېږي. نو چې کوم خدای او رسول کوم شی منع کړی دی او په هغه ملک کې د هغوی نامې او معاشي سره اخیستل کېږي، هغه ملک له به خدای خاوره څنګه اخلي؟ دا د خدای او د رسول او د قرآن او د حدیث مذاق نه. ملا براولی په ټی وی باندې یا په ریډیو باندې تقریر به وشي صاحب، ہاں خو چا بند شي ورپسې به دبلې شروع شي. تو ذهن خدا سے خراب شی دی چې هلته دې قرآن اورېدلی او دبلې شروع شي، تا ته قرآن یاد پاتې کی یا هغه اثر پتا باقی پاتې کی چې دلته ډمتوب ته ګورې بیا؟ تاسو خیال راغی نو زمونږ د ملک کې د قرآن او د حدیث دا حشت برای نام اول لکه د خزو عدالتونه بهی د خدای بنده د خزو عدالت ته کم کتاب نه رویس، د شورا کم ملا ممبر پروردگار په تڼاکو سټکوریا کا کم ملا دا فتوا درکړی دا چې په ملک کې د خزو عدالت هم کېدی شي؟ که د خزو عدالت وای بیا د ابوبکر خلافت ته څه ضرورت و چې بی بی عائشه غوندې او بی بی فاطمه غوندې ښځې وې؟ نو د ابوبکر خلافت ته څه ضرورت؟ بی بی عائشه او فاطمه په پردو کې وې دننه، او حکمرانی د ملک او قضا او عدالت چې د ابوبکر کو. صحابه نه پیدا په اسلام باندې 1600 کال وروسته ستا نظریاتی کونسل پہ باندې پوش. نو مونږ ټول خانخوی طبقه یو، دلته دا وزیران دی دوی ګرځي تاسو خلق والا چای کوي څوک والا روټه کوي. خدای او قرآن ته وګورئ، د دې وزیرانو په لاس کې قسم په خدای دې کسخا بیره مشته چې دري سخا بیره. دا صرف د ټانګېوالو زیارتونه یې جوړ کړي دي، لکه په دیوال چوناو مګي او ټانګېوال په لاره تیرګي چې جوړدام زیارت دی خو چې راشي وی کني پکیس دا داسې شي. یو سړی وی چې د خلقو مزاج ز تاسو ته خیر په یو ځای کې لرګی خخ کو داس او نامه پکې کې خو ډانګ بابا ډانګ بابا ډانګ بابا ډانګ بابا ډانګ بابا. اوس خلق دا تپوس نکي چې الکه دا ډانګ ورته ولي وي تپوس نشتا خو ډانګ بابا ډانګ بابا ډانګ بابا. خزه د سړو نه مخ کې او سړی د خزو نه مخ کې هر مراد پیاسی لیږي او ډانګ بابا ډانګ بابا. مړه سو غلافونه راوړه سو پی دی ګونه پخاو ډانګ بابا چې ډانګ تاسو دې ځان نو ته وګورئ. قسم په خدای چې د خلکو حال زه وګورم زما غ اصلي زیارتونو متعلق هم شک پیدا شي چې دوی چرته غلط داسې را مشهور شوي نه. دلته یو دوه ډمان چا مړ کړي دوپړو باجو سره ډمې سره تریو چلته مړ کړه صاحب جوړه شهیدان زما د ترور لور د درې نه رااله وې بچی مې نکیږي جوړه شهیدانو ته راغلې داتلی صاحب ډانګ بابا چې دا دنیا پر آماته شوه هغه سړی وې خوب مې ولید چې خلکو نه ډېر تنګیم او دې ځای نه مې وباسئ بل چرته مې یوسئ. خلکو وې راوی کني ټوله دنیا رااله چې مونږ یې وګورو چې دا څنګه بوی خو چې راوی وي سو دغسې لرګی په قبر کې پروت وای. ویل دا ډانګ بابا ورته ځکه وې دا مې ستاسو ایمان درته خودو کور عمران شاه خدای نه پیژنې رسول نه پیژنې که الله الله درته څوک وي ورمنډه کوي نه خو د ډانګ بابا نوم هم اورېدلی نه چې ښځې او نر ورته راخلاص دا هغه ته دا هغه خلک د دوی په سر کې سر خو سر خر پوری می غوی پوری می سپی پوری می وی کنی تا پوری می سر او د ډیران ته تام ور پریدم او خر او سپیم ور پریدم. خر به په ډیران غل خوراک شروع کی تی ولی نه خوري ولی نه خوري دا خو خنرم شه ده اخره زکه چې تا کې عقل خدای کړی چې دا پلیت ته مردار ده زه نه خورم هغه کې عقل نشتا غل خوري نن خر او سپی او زه یو برابر شراب د غلو نه زیات پلیت دي. نو کم سړی چې سکی ده د سپی سر کې څه فرق ده؟ تاسو خیال راغی دی دا د دې قوم ذهنیت ته دا د دې قوم ها په بله مسله پوی خنزیر په ټولو حیواناتو کې نجس العین دی. د خر سرمن چې دباغه توشي او وینځلی شي نو پاغي مونځ کی
خر سرمن دباغت نہ بات پاکشی منس کی دستی سرمن دباغت نہ پات پاکش دا کچر وغیرہ وغیرہ. واحد حیوان چ دے اگر خنزیر دے چد اڈ گٹ پلی تو مردار دی دا سرمن پا دباغت نہ پاکی گی اور نہ پی منس کی.